ننګرهار کې د حرفوي او مسلکي زده کړو پروګرام پیاوړتیا په موخه د همغږۍ ناسته وشوه. د ننګرهار مرستیال والی مولوي محمد رباني ناصح د اقتصاد کلي او پراختیا کار ټولنیزو چارو اکبر او نور ادارو مسؤلینو سره د حرفوي او مسلکي زده کړو پروګرام پیاوړتیا او پر وړاندې د پرتو خنډونو له منځه وړنې په موخه د همغږۍ ناسته وشوه. د یادې ناستې پر مهال د ولایت مرستیال د اړوند ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو په ولایتي کچه حرفوي او مسلکي زده کړو پر وړاندې شته خنډونه له منځه یوسي او هغه ستونزې چې په مرکز کې حلیږي هلته به همغږي رامنځته کړي. نوموړي وویل چې خلک په هره برخه کې زده کړو ته اړتیا لري او د ادارو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د حرفوي او مسلکي زده کړو پروګرام په ښه تطبیق کې خپلمنځي همکاري ترسره او دغه پروګرام بریالی کړي. د یادې ناستې پر مهال د اقتصاد رئیس مولوي امین الله شریف، د کلیو پراختیا رئیس مولوي قسمت الله مبارز، د کار ټولنیزو چارو رئیس مولوي فرید الله حقانی، د ولایت مقام کارپوهانو اکبرشیر او سید روح الله پاشا په ولایتي او مرکزي کچه د حرفوي او مسلکي زده کړو پر وړاندې د شته ستونزو حل په موخه نظرونه وړاندې او د ښې همکارۍ ډاډ یې څرګند کړ. دغه راز د مرستندویو ادارو په استازیتوب د اکبر موسسې ختیځ زون مسؤول ډاکټر ایمل نړیوال او ورسره همکارانو یې د حرفوي او مسلکي زده کړو پروګرام په ښه تطبیق کې د همکارۍ ډاډ وښود او تفاهم لیکونو په برخه کې یو شمېر ستونزې شریکې کړې چې مسؤلینو د اجراتو ژمنه وکړه. د یادې ناستې پر مهال د ولایت مقام مالیه او تعمیناتي رئیس مولوي شاهد نورانی، د مومندرې ولسوال قاري ساجد، د ولایت مقام وان قاري قاسم الله عادل او یو شمېر نور مسؤلینو هم حضور درلود.